د 2015 کال په جولای کې امریکا په کیوبا کې خپل سفارت پرانست او یو څو میاشتې وروسته د امریکا ولسمشر باراک اوباما کیوبا ته ولاړ. دا لومړی ځل و چې د کیوبا له انقلاب یعنې 1959 کال نه وروسته د امریکا یو ولسمشر هلته سفر وکړ. I have come here to bury the last زه دلته راغلی یم چې د امریکا په قاره کې د ساړه جنگ بقایا د تاریخ کندې ته وسپارم او د کیوبا خلکو ته د دوستۍ لاس ور وغځوم. ولسمشر اوباما په خپلو خبرو کې زیاته کړله چې دی پوهیږي چې د کیوبا او امریکا د حکومتونو ترمنځ د دیموکراسۍ او بشري حقونو پر سر لا اختلافات شته، خو د اختلافاتو د حل تر ټولو غوره لاره د مذاکراتو لاره ده. په دې توګه پر کیوبا د بندیزونو نرمول د دې مقصد لپاره پیل شول چې اقتصادي فرصتونه منځته راشي. یو شمیر متخصصین په دې باور دي چې دا ډیره مهمه وه چې د فیدل کاسترو په ژوند کې په کیوبا کې پرمختګ پیل شي، خو منتقدین په دې باور دي مخکې له دې نه چې د امریکا په پالیسۍ کې کوم بدلون راوستل شوی وای په کار د کیوبا د بشري حقونو د ښه کولو په اړه یو څه ژمنې کړې وای. منتخب ولسمشر ډونالډ ټرمپ د انتخاباتو په وخت کې وویل دای به په دې اړه د اوباما اجرایي فرمان لغوه کړي، مګر دا چې د کاسترو رژیم د امریکا غوښتنې ومني. په هغو غوښتنو کې د کیوبا د خلکو لپاره مذهبي او سیاسي ازادي شامله ده او د سیاسي بندیانو آزادول شامل دي. د کیوبا د چارو څارونکي د کاسترو د مړینې له امله په دې هیواد کې د زیات بدلون تمه نه کوي. فیدل کاسترو له ډیرو کلونو راهیسې په سیاست کې فعاله نه و او واک وختي لا راول کاسترو ته انتقال شوی و، خو آیا اوس چې فیدل کاسترو مړ شوی دی په کیوبا کې به کوم رښتینی بدلون راشي؟ لږ تر لږه یو رواني فشار و چې باید کم شوی وای. براین فونسیکا وایي د سیاسي تحول په نظر کې نیولو سره د کاسترو د مړینې له امله بدلون ته هیله من دی. دی وایي د دې امکان شته دی چې د هغه مړینه په کیوبا کې بدلون ګړندی کړي. هغه له امریکا غږ سره د سکایپ له لارې خبرې وکړلې. د کاسترو مړینه په کیوبا کې لږ تر لږ د هغو سیاستوالو لپاره چې ښایي کیوبا په یوه مختلفه لاره روانه کړي سیاسي شرایط منځته راوړي. په تیرو دوو کلونو کې د امریکا پالیسي د کیوبا په اړه بدله شوې ده، خو د نوي ولسمشر د انتخابېدو او د کاسترو د مړینې له امله داسې ښکاري چې د امریکا پالیسي بیا بدله شي. نسیم ستانیزی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.